ګران لیدونکو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د مایکروسافټ ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس اتمې ورځې درس ته ښه راغلاست. دا چې زمونږ او ستاسو درس په ډیټ اینڈ ټایم فنکشنو کې دی، نو نن موږ او تاسو په ډیټ اینڈ ټایم فنکشن کې په ډیټ ڈی آئی ایف فنکشن باندې کار کوو. ډیټ ڈی آئی ایف فنکشن ډیر یو مهم فنکشن دی او وظیفه یې دا ده، که چیرې موږ تاسو وغواړو چې د دوه تاریخونو په منځ کې د میاشت د ورځې او د کال په اساس باندې تفاوت پیدا کړو، دې دپاره موږ ډیټ ڈی آئی ایف فنکشن استعمالو. د مثال په طور باندې ما یو ساختماني پروژه ونیوله او دا پروژه د اول میاشتې اول تاریخ 2019 باندې شروع شوه، یعنی د 2019 کال په اول میاشت او اول تاریخ باندې شروع شوه تر 2020 کال اول میاشتې اول تاریخ پورې، یعنی دا ختمه شوه په دې کال باندې. نو اوس که چیرې زه وغواړم چې ما په دې پروژه کې څو میاشتې څو کاله څو ورځې کار کړی دی، نو دې دپاره موږ ډیټ ڈی آئی ایف فنکشن استعمالو. په نورو طریقو هم پیدا کیږي، خو اصلي دا ډیټ ڈی آئی ایف فنکشن همدغه دپاره ډیولپ شوی ډیزاین شوی دی. نو زه دلته راځم، یو تصویر دی ما سره چې په دې کې هغه د ډیټ ڈی آئی ایف یو داسې لنډ غوندې معلومات لیکل شوي دي. تاسو وګورئ دا ډیټ ڈی آئی ایف فنکشن څه کار کوي. دلته لیکلي دي، ډیټ ڈی آئی ایف فنکشن کالکولیټس د نمبر آف ډیز منتھس اور ایئرس بټوین ټو ډیټس. که چیرې د دو تاریخونو ترمنځ موږ وغواړو چې هغه تعداد د ورځو د میاشتو او د کلونو چې استفاده شوی هغه معلوم کړو، دې دپاره موږ ډیټ ڈی آئی ایف فنکشن استعمالو. د دې هغه د دې فنکشن هغه سینټیکس یا هغه سټرکچر کوم څه دی. که چیرې تاسو غواړئ ډیټ ڈی آئی ایف فنکشن په ایکسل پروګرام کې استعمال کړئ، نو اول به مساوي ولیکئ، دغه نه وروسته به د فنکشن نوم ولیکئ چې هغه دی ډیټ ڈی آئی ایف. بیا به قوس شروع کړئ، شروع تاریخ به انتخاب کړئ د پروژې، او بیا به کامه ولیکئ، ختم تاریخ به د پروژې یا اینډ ډیټ به انتخاب کړئ او بیا به کامه ولیکئ. مشخص پکې ورته یونټس کې یونټس ته مطلب دار چې تاسو مشخص کړئ چې میاشت معلومول غواړئ، کال معلومول غواړئ، که ورځ معلومول غواړئ. نو دا د ډیټ ڈی آئی ایف فنکشن سینټیکس یا هغه سټرکچر دی د تطبیق کولو، چې تاسو که ایکسل پروګرام کې دا فنکشن تطبیق کوئ په دغه شکل باید دا تطبیق کړي. د دې نه علاوه غلطه ده فنکشن ستاسو. نو دې دپاره زه څه کوم، راځم مایکروسافټ ایکسل ما دلته تیار خلاص کړی دا اوپن کوم، زه خلاصوم دا زوم هم د دې شیټ لږ زره زیاتوم. نو دلته زه راځم لیکم ایگزامپل ایگزامپل نمبر ون اول مثال کې زه لږ زره ساده غوندې مثال باندې کار کوم او داسې ورو ورو مخکې سو. بیا دلته یو درې شیټونه اوبخې کالمونه انتخابوم، دا مرچ کوم او دلته لیکم چې پروجیکټ ډیټایلز د پروژې معلومات یا د پروجیکټ معلومات کوم پروژه چې مونږ اغستې ده. د مثال په تور باندې ما څه چلو کو یو پروژه مې ونیوله، ساختماني پروژه ده. د دې پروژې نوم څه دی؟ پروجیکټ نیم پروجیکټ سٹارٹ ڈیٹ پروجیکٹ اینڈ ڈیٹ او دغه نروستا لیکم چې ټوټل ورکینګ ڈیز او بیا لیکم ټوټل ورکینګ منتھس او دغه نروستا لیکم ټوټل ورکینګ ایئرس. دغه کالمز دا سایز هم زیاتوم داسې دې خواته دام لسې لږ زره کالم سایز هم ګټوم. د پروجیکټ نیم زموږ چې دی دغه ځای اخلم لږ زره سې ښایسته غونډه بارډر هم ورته ورکوم چې لږ زره ښایسته ښکاره شي. ښه، زموږ د پروجیکټ نوم چې دی سکول کنسټرکشن پروجیکټ. د پروژې نوم چې دی زموږه د مکتب جوړول یا سکول کنسټرکشن پروجیکټ. د دې پروژې د شروع تاریخ او د اول میاشتې اول تاریخ 2019 دی. ختم تاریخ چې دی اول میاشتې اول تاریخ 2020 دی. په دغه تاریخ باندې زموږ پروژه شروع شوه او په دغه تاریخ باندې زموږ پروژه ختمه شوه. نو اوس که چیرې زه وغواړم چې د دوی ترمنځ د ورځې په لحاظ، د میاشت په لحاظ، د کلونو په لحاظ تفاوت معلوم کړم، دا په دوه طریقو باندې کیږي. اوله طریقه دا ده که چیرې موږ وغواړو چې موږ د دې دوه تاریخونو ترمنځ تفاوت داسې معلوم کړو چې موږ ووایو چې ټولې کاری ورځې زموږ څو دي، یعنې د دغه تاریخ نه نیولې تر دغه تاریخ پورې ټولې څو ورځې موږ کار کړی دی،
او ټول دغه تاریخ نه دغه تاریخ پورې ټول څو میاشتې مونږ کار کړی دی، او دغه تاریخ نه دغه تاریخ پورې ټول څو کاله مونږ کار کړی دی. یعنی هغه تاریخ د دې ترمنځ تفاوت یو پیره د ورځې په لحاظ ماته وښایه، بیا د میاشتو په لحاظ ماته وښایه، او بیا د کال په لحاظ باندې وښایه. یو دا شو. بل دا دی که چیرې تاسو غواړئ چې دا معلوم کړئ چې وروره دې تاریخ نه نیولې دې تاریخه پورې په دې پروژه کې ما څو کاله کار کړی دی، څو میاشتې مې کار کړی دی، او څو ورځې مې کار کړی دی، دا بل مثال دی. نو زه راځم د اول مثال باندې تاسو سره کار کوم. اول مثال کې تاسو چې دا تصویر ګورئ دلته دی یونیټ کې یا یونیټس کې تاسو به صرف مشخص که چیرې ورځ معلومول غواړئ ډی به لیکئ، که چیرې میاشت معلومول غواړئ ایم به لیکئ، او که چیرې کال معلومول غواړئ تاسو به وای لیکئ. نو زه دلته راځم، غواړم د دغه دوه تاریخونو تر منځ باندې زه دغه د ورځو د لحاظ تفاوت معلوم کړم. لیکم مساوي ډی ډی آی ایف اول د فنکشن نوم لیکم، لکه څنګه چې تاسو په سینټیکس کې وکتو. دغه نه وروسته قوس شروع تاریخ به ورته انتخاب کړئ، او دغه نه وروسته به کامه ختم تاریخ به انتخاب کړئ، او کامه یونټس به ورته انتخاب کړئ. نو دا چې زه ټوټل ورکینګ ډیز معلومول غواړم، او دغه ډی چې دا ټیکس دی، نو کله چې تاسو په فنکشن یا فارمولو کې ټیکس استعمالوئ، ټیکس همیشه په ډبل کوټس یا کوټیشن کې نیول کیږي. نو زه څه کوم، ډبل کوټس لیکم یا ډبل کوټیشن لیکم، او دغه نه وروسته ډی لیکم، کې ډی په وړو حروفو لیکئ او که په غټو حروفو لیکئ فرق نه کوي، بیا ډبل کوټیشن او قوس بندوم. دغه نه وروسته په انټر باندې کلک کوم. تاسو وګورئ ما ته د دې دوه تاریخونو تر منځ تفاوت د ورځو په لحاظ وښودو. ما ته وایي چې وروره تاسو په دې پروژه کې ټول 315 ورځې کار کړی دی، دغه تاریخ نه نیولې تر دغه تاریخ پورې د ورځې په لحاظ باندې تفاوت که تاسو ته زه وښیم 315 ورځې شوې. که چیرې تاسو غواړئ چې نه د میاشت په لحاظ ما ته تفاوت وښیه، راسم بیا لیکم مساوي ډی ډی آی ایف اول د فنکشن نوم لیکم، مساوي بیا د فنکشن نوم، بیا قوس شروع تاریخ به ورته انتخاب کړئ، دغه نه وروسته بیا به د ختم تاریخ ورته انتخاب کړئ، او کامه به ورته ولیکئ، بیا دغه نه وروسته به څه وکئ په ډبل کوټس کې به ورته ولیکئ ایم. ایم مطلب منس. اول مونږ ډی معلوم کړه، اوس منس معلوموم. نو اوس زه غواړم چې دغه تاریخ نه دغه تاریخه پورې دغه څو ورځې شوي دي، 315 ورځې چې شوي دي، دا که د میاشتې په لحاظ زه معلوم کړم څو میاشتې کیږي، ما ته وایي 12 میاشتې کیږي. د میاشتې په لحاظ باندې څو کیږي؟ 12 میاشتې کیږي. که د کال په لحاظ زه وغواړم دا معلوم کړم، نو لیکم مساوي ډی ډی آی ایف او قوس شروع سلیکټ سٹارټ ډیټ کاما سلیکټ اینډ ډیټ کاما، دغه نه وروسته به تاسو ورته یونیټ مشخص کړئ. دا چې زه کال معلومول غواړم په ډبل کوټس کې لیکم وای، بیا ډبل کوټس، بیا قوس باندې انټر کلیک. نو دا تاسو وکته چې ما ته وایي چې په دغه پروژه کې تاسو 315 ورځې کار کړی دی، که میاشتو ته یې واړو 12 میاشتې کیږي، او که کال ته یې واړوئ 1 کال کیږي. که چیرې زه په دغه کې یو ورځ هم کمه کمه، نو دا کال نه پوره کیږي، ځکه کال 315 ورځې دي تاسو ته معلومات شته. نو تاسو وګورئ زه څه کوم، دلته زه راځمه دغه ځای کې دغه ورځ چې دی دا اخلم، لسم تاریخ لیکم. لسم تاریخ مې ورته ولیکه، تاسو څو ګورئ نو یا دویم لیکم، ان یو ورځ دا زه کموم. د اولې میاشتې په دویم تاریخ 2019 باندې مونږ پروژه شروع کړه، او د اولې میاشتې د اول تاریخ 2020 باندې ختمه شوه دا پروژه. نو ټولې څو ورځې شوې؟ ټولې 304 ورځې شوې. ګوره میاشتې کې هم تغییرات راغلو، او په کال کې هم تغییرات راغلي. ما ته وایي میاشتې دي مکمل چې په دې پروژه کې تاسو چې مکمل څو میاشتې کار کړی، هغه 11 میاشتې دي، او کال هم تر اوسه پوره شوی نه دی. په خبره ورسېدلې؟ یعنی دغه ورځې که میاشتو ته واړو 11 میاشتې کیږي، 12 میاشتې تر اوسه پوره شوې نه ده، ځکه یو ورځ کمه ده، او که کال ته یې واړئ کال هم نه پوره کیږي، نو ځکه دلته صفر راوړی دی. نو برعکس که چیرې زه دغه ورځ وبخئ دلته دغه تاریخ بیرته دا 2-1 ته واړوم، نو تاسو وګورئ اټومیټیکلی ورځ هم بدلیږي، میاشت هم بدلیږي، کال هم بدلیږي. نو کال چې دا د پوره شو، نو یو کال شو 315 ورځې شوې چې دا مستقیم 12 میاشتې کیږي، او یو کال کیږي. نو تاسو وکتو که چیرې مونږ وغواړو چې د دوه تاریخونو تر منځ تفاوت د ورځو د میاشت او د کال په لحاظ باندې پیدا کړو، دا یې هغه اوله طریقه وه. اوس راځم همدغه لیکل چې ما دلته کړی دي دغه کاپي کومه زه، کاپي او د دې شیټ سایز لږ ځله کموم، او دلته لاندې دغه ځیږي پیسټ کوم. دلته پیسټ کوم. پروژه زمونږ هماغه کنسټرکشن پروجیکټ دی، تاریخ هماغه تاریخ دی زمونږ، او سٹارټ ډیټ هماغه دی، او اینډ ډیټ هم هماغه دی. دې پیره زه غواړم چې زه معلوم کړم چې وروره تاسو ما ته دا معلوم کړئ چې په دې پروژه کې
سو کالا سو میاشتي او سو ورځې ما کار کړی وی. نو اول څه کوم دلته راځم د ریډیز په ځای باندې زه دلته ایئرس لیکم، د میاشت خو صحیح ده او د ایئرس په ځای باندې څه لیکم ډیز لیکم دلته. نو دې دپاره څه کوم دا ټول ډیلیټ کوم راځم. نو دلته تاسو چې کله فنکشن لیکله یونیټ بخش ته چې ورسېدلې تاسو د کال خو خپل هماغسې لیکل کیږي لکه څنګه چې موږ بر لیکلی وو. کله چې تاسو غواړئ میاشت معلوم کړئ نو دلته به د ایم په ځای باندې وای ایم لیکئ، ځکه چې که چیرې تاسو وغواړئ چې یو کال څو میاشتې موږ کار کړی نو دې دپاره موږ وای ایم استعمالوو، او که چیرې تاسو تنا ایم ولیکئ بیا هغه کال اخلي په میاشتو بدلئ. که چیرې یو کال دولس میاشتې ورته کوي، که چیرې دوه کالی سلیرش میاشت کوي، همداسې مخکې ځي. او بل که چیرې تاسو وغواړئ چې تاسو دا ووایئ چې یو کال څو میاشتې او څو ورځې ما کار کړی دلته به تاسو ایم ڈی لیکئ. ایم ڈی مطلب منتھس ڈے، او ایئر دا وای ایم مانا ایئر منتھس، او ایم ڈی مانا منتھ یا منتھس ڈے ڈیز. صحیح شوه. نو زه څه کوم دلته راځم لیکم مساوي ڈے ڈی آئی ایف او قوس شروع کوم. راځم اول د پروژې شروع تاریخ انتخابوم، دغه وروسته کامه لیکم، د پروژې ختم تاریخ انتخابوم، بیا کامه لیکم، او په کوټیشن کې لیکم ورته چې وای وای خو ځکه تنه لیکم چې مخکې ما تاسو یادوري وکړه چې که چیرې کال معلومول غواړئ بر او لاندې فنکشن کې یو قسم تطبیق کیږي نو تاسو به تنه وای لیکئ. نو تاسو وکړه ما ته وایي چې تاسو په دې پروژه کې یو کال کار کړی. نو زه که وغواړم چې معلوم کړم وروره صحیح ده یو کال خو مکمل موږ کار کړی، د یو کال نه وروسته نور کمه میاشت کمه ورځ موږ نور کار کړی که نه دی کړی دا موږ ته معلوم کړئ. نو زه راځم لیکم مساوي ڈی ڈی آئی ایف قوس شروع شروع د تاریخ د پروژې اخلمه کامه، دغه نه وروسته ختم تاریخ د پروژې اخلم کامه، او دغه نه وروسته څه کومه وای ایم لیکم. وای ایم مانا ایئر منت، د دې کال نه بر علاوه کومه میاشت موږ په دې پروژه کې کار کړی دی. انټر کلیک نو وګورې تاسو موږ ته صفر ښیي. صفر ځکه ښیي چې موږ په اوله میاشت 2019 باندې کار شروع کړو، په د 2020 په اوله میاشت بیرته کار ختم شو، نو بله میاشت خو نه ده پوره شوې. نو فکس یو کال او صفر میاشت موږ کار کړی، یعنی یو کال فکس موږ کار کړی کم بله میاشت پرې اوښتې نه ده. نو اوس که وغواړو چې ورځې معلوم کړو چې آیا کم اضافه ورځ د کال نه بغیر کم اضافه ورځ موږ نور کار کړی که نه دی کړی، دې لپاره مساوي ڈی ڈی آئی ایف لیکو قوس شروع راځو سٹارٹ ڈیٹ انتخابو کامه اینڈ ڈیٹ انتخابو کامه په کوټیشن کې لیکم چې ایم ڈی. ایم ڈی مانا منتھس ڈیز یا منتھ ڈیز. نو مطلب دا رہے چې د دې میاشتې نه بر علاوه خا میاشت خو موږ نه ده پوره کړی کومه اضافه ورځ موږ د کال نه اضافه ورځ دلته په دې پروژه کې کار کړی که نه دی کړی. انټر کلک کې موږ ته وایي چې نه وروره فکس تا یو کال کار کړی، د کال نه ستا نه میاشت اوښتي نه د ورځ اوښتې ده. دا د حساب کتاب دپاره استعمالیږي چې کله تاسو کارمندانو ته معاش د ورځو په اساس باندې د میاشت په اساس باندې دا تاسو معاشات پرداخت کوئ، نو طبعاً تاسو باید دا معلوم کړئ چې موږ په دې پروژه کې څو ورځې څو میاشتې او څو کاله وخت ضایع کړی دی. د هماغه په اساس تاسو خپل کارمندانو معاشات پروسس کوئ. نو تاسو وګورئ که چیرې زه دغه میاشت د ختم تاریخ کې دغه میاشت بدل کړم، زه ورته وایم چې وروره د دویمې میاشتې لسم تاریخ یا یولسم تاریخ باندې زموږ کار څه شو ختم شو، یعنی د 2020 کال د دویم میاشتې په یولسم تاریخ باندې ختم شو. نو اوس وګورئ یو خو په میاشتو کې یو میاشت تفاوت راغی، په ورځو کې لس ورځې تفاوت راغی، نو طبعاً اټومیټیکلی دلته باید یو راشي، دلته هم باید یو راشي، او دلته باید لس راشي. انټر کلک کې نو وګورئ تاسو ما ته وایي چې تاسو یو کالو یو میاشتو لس ورځې کار کړی وی. نو دا و تفاوت په منځ د دې یونیټ او په دې یونیټ کې، یعنی که چیرې تاسو داسې تنه تنه ډی ولیکئ ایم ولیکئ وای ولیکئ دغسې ریزلټ به درکوي، یعنی په دې معنی چې ورځې به کال ته میاشت ته واړئ او بیا هماغه ورځې به کال درته په کال درته وښیي. او که چیرې تاسو داسې شکل کې دا استعمال کړو مطلب دا دی چې یو کالو څو میاشتې او څو ورځې موږ په دې پروژه کې کار کړی دی. دا و دوستانو زموږ د نن ورځې درس. البته ډی ڈی آئی ایف فنکشن کې نور مثالونو باندې هم موږ کار کوو، خو دا چې د ویډیو سایز زیات نه شي نو نه غواړم چې دا بل ریکارډ هم تاسو ته، یعنی بل مثال هم تاسو ته کار وکړم. نو دا و زموږ د نن ورځې درس. که بیا هم چیرې تاسو کوم مشکل درودله یا کوم نظر هم درودله کولی شي دا ویډیوګانې زه ټول په یوټیوب کې اپلوډ کوم. د دې ویډیو تر لاندې تاسو په کومنټ کې خپل نظر ما سره شریک کړئ. د دې نه علاوه دوستانو که چیرې تاسو غواړئ چې زما د یوټیوب چینل ته لاسرسی پیدا کړئ، دا چې ګورئ دا زما د یوټیوب چینل دی،
یوټیوب را خلاص کړئ او په یوټیوب کې به ولیکئ محمد اسلام صاحب زاده. کله چې تاسو دا ولیکو داغه نرسته تاسو ته داسې ریزلټ درکئ. دا زما د چینل نوم دی، په دې به ډایرکټ کلیک وکئ. چې دا هم کلیک وکړو دلته به تاسو پلی لیست ته راشئ. پلی لیست ته چې راغلی دلته ټول پروګرامونه چې ما جوړ کړي یا ما ریکارډ کړي چې په بازار کې هم نشتري، نو دلته زه ما اپلوډ کړي دي. دې ځینه تاسو کولی شئ دا آنلاین هم وګورئ او ځان ته یې هم ډاونلوډ کړئ. بهر علاوه د که چیرې تاسو غواړئ چې د کویک بوکس په باره کې مکمل یا د فاینانشیل اکاؤنټنګ په باره کې مکمل معلومات ترلاسه کړئ، یا همداسې نور مالی برخ کې معلومات ترلاسه کړئ، دغه صفحه چې ګورئ تاسو د افغانستان کویک بوکس اکاډمي کویک بوکس افغانستان یا د افغانستان د کویک بوکس اکاډمي، دا رسمي صفحه ده د کویک بوکس لپاره. په دې کې موږ ټول د کویک بوکس مربوطه درسونه اپلوډ کوو، د فاینانشیل اکاؤنټنګ مربوطه درسونه اپلوډ کوو. کم کلاسونه چې موږ شروع کوو نوي هغه په دې کې موږ شیر کوو. نو تاسو دا صفحه هم ځان سره لایک کړئ او نور دوستان هم انوایټ کړئ چې لایک کړي، او کم پوسټونه چې موږ شیر کوو هغه نور سره شریک کړئ چې تر څو هغوی دا درسونو ته هم لاسرسی پیدا کړي. دا تاسو وګورئ موږ خپل روزمره درسونه ټول دلته د کویک بوک مربوطه دلته اپلوډ کوو. بهر علاوه د هغه دا زما شخصي صفحه ده په نوم د استاد محمد اسلام صاحب زاده. که چیرې تاسو خپل فیسبوک پاڼه کې د سرچ کې تاسو ولیکئ استاد محمد اسلام صاحب زاده، زما صفحه دلته راځي، را خلاصیږي. نو که چیرې د کمپیوټر په باره کې عمومي معلومات غواړئ تاسو ترلاسه کړئ، که هغه فوټوشاپ وي، که مثلا یعنی ګرافیک ډیزاینینګ پروګرامونه وي، که نیټورکینګ وي، که آفس پروګرامونه وي، که اکاؤنټنګ پروګرامونه وي، هغه زه دلته اپلوډ کوم. که د انټرنیټ مربوطه درسونه وي نو تاسو دا صفحه هم ځان سره لایک کړئ، او دا د افغانستان کویک بوکس اکاډمي دا هم لایک کړئ. که چیرې تاسو د فاینانس بخش شاګردان سي یا فاینانشیل اکاؤنټنګ سره یا کویک بوک سره یا نور اکاؤنټنګ سافټویر سره ستاسو علاقه مند دي. نو دوستانو دا و زموږ د نن ورځې درس. په بل درس کې به انشاءالله د ډی ډی ایف په نورو مثالونو باندې تاسو ته کار وکړم. مننه.